डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स څنګه حال دی خیر تاسو امید لرم د الله پاک نه چې تاسو به ټیک ټاک او روغ جوړ یې سټوډنټ نننې لیکچر زمونږه په میجرمنټ کې چې دا به د راوندینګ اف نمبرز او امپورټنس اف سیګنیفیکنٹ فیگر په اړه کې سټوډنټ په دې لیکچر کې به مونږه ډیر بیسیک خبره کوو او هغه به دای چې زموږ سره د سیګنیفیکنٹ فیګرز امپورټنس څه شی دی تاسو به د دې ساته پورې د سیګنیفیکنٹ فیګرز ویلي چې سیګنیفیکنٹ فیګر ډیفینیشن څه دی د سیګنیفیکنٹ فیګرز رولز څه دي خو تاسو به دا نه ویلي چې د سیګنیفیکنٹ فیګرز امپورټنس څه دی دا مونږ ولې معلومه نو راځو د لیکچر اولنی پارت ته راوندینګ اپ نمبرز स्टूडेंट्स ته تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو دا سبسکرایب کړئ چې تاسو سره سره ته نور سټوډنټس ته هم فائدہ میلاو شي سټوډنټ زما نوم دی عمر رحیم او زموږ چینل نوم دی آسان فزیکس راځو ټاپک طرف ته راوندینګ اپ نمبر راوندینګ اپ نمبر څه ته وایي د راوندینګ اپ نمبر نه مطلب څه دی د راوندینګ دلته راوند خو اسی ګول کول ته وایي دلته مطلب د ګول کول یا راغونډول نه دي دلته به مونږه نمبر چې دی نمبر به یو خاص کم زمونږ ریکوایرډ نمبر دی هغې ته وایي راکمو دغه پروسس ته مونږ راوندینګ اپ نمبر وایو لکه تاسو به لیدلي د پای ویلیو زمونږ سره ده 22/7 دی وایو 3.14 بیا داسې تلې تلې اپ ټو 2 بلین دا ډیجټ تللی دي خو دا ختم شي نه دي یو کمپیوټر سافټویر لی ورکړي دي اوس په میتس فزیکس کې خو بار بار زموږ سره د فای ویلیو په کار راځي نو مونږ چې دا ویلیو لیکو نو تاسو خیال وکړئ دا خو به په یو میاشت کې چې دا فیګر به ولیکلی شي نو د دې یو خاص طریقه ده چې دا مونږ راکم کړو د خپل میجرمنټ دپاره چې دی هغه استعمال کړو نو هغه رول څه دي نو فرست نمبر رول مونږ وایو لکه فرض کړئ یو انسان مونږ له راکړی چې 3.1432 مونږ ته وایي چې دا 3.1432 دا تاسو راوند اپ کوي اپ ټو 3 significant figures significant figures څه ته وایي ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به موږ ډیسکس کوو چې what are significant figures خو دلته به سمپل موږ significant figures مطلب هندسي واخلو چې عام ډیجټ ته موږ څه وایو significant figure وایو فردر په ایکسپلینیشن سره به هلته وکړو نو د دې انسر به دا شي چې موږ ولیکو چې 3.1 خو دا دریمه انسه به نه لګو دریمه انسه چې کله لګو د دې د ګاونډۍ انسې ته به وګورو که دا د 5 نه کمه وه نو دا به په خپل ځای دا پور ولګو او د دې انسې سره به هېڅ نه کوو نو تاسو وګورئ د دې نمبر نه څو جوړ شو دلته و 5 نمبرز او دلته 3 نمبرز جوړ شو دغسې سیکنډ نمبر اگزامپل 3.1462 زوړ اگزامپل دی چې راوند اپ ټو 3 significant figure نو دا به شي 3.1 خو دا درېیمه انسه چې زه لګوم نو د دې ګاونډۍ ته به زه وګورم نو ګاونډۍ چې دا د پایپ نه څه ده سیوا ده نو موږ به دا په 1 انکریز کړو نو د دې 4 نه به څه جوړ شي پایپ به جوړ شي دغسې تھرډ نمبر رول دا دی که موږ ولیکو 3.14 او پایپ اپ ټو 3 ډیسیمل اوس به څه کوو د پایپ نه کم او د پایپ نه سیوا شو که چېرته پایپ وي نو بیا به لیکو 3.1 خو دا ګاونډۍ څه به نه لیکو دې ګاونډۍ ته به ګورو د ده ګاونډي څه دی پایپ نو بیا به د پایپ نه مخکې ګورو که ایون وه نو په خپل ځای به یې پرېږدو که آډ به په 1 به یې څه کوو انکریز کوو به نو 4 څه شی دی آډ دی بالکل او ډېرو کسانو په کلاس اوچت کو آډ دی آډ نه دی جی دا ایون دی نو 4 ایون نمبر دی نو ایون به په خپل ځای باندې ولګو هېڅ به ورته هم نه وایو 4 نمبر رول 3.13 پایپ up to 3 significant figure نو 3.1 د دې ګاونډي ته به ورسه دی 5 خو دا انسه څه ده آډ نو د آډ نه به ایون جوړو نو د آډ نه ایون په 2 طریقو جوړېږي د ده نه 2 هم جوړېږي او د ده نه 4 هم جوړېږي نو څه به ترې جوړو په 1 به انکریز کوو 4 به ترې جوړو ښه 5 نمبر رول 3.1450 د دې سلوشن به څه شي up to 3 decimal 3.1 د ده ګاونډي به وګورو څه دی 5 زوړ رول خو چې د پایپ ګاونډۍ بل څه وه 0 نو دغه 3 او 5 نمبر رول یو شی دی پور به په خپل ځای ولګي مطلب ایون به په خپل ځای ولګي هېڅ به ورسره نه کېږي 6 نمبر 3.1350
د 4 نمبر په شان په شاته پسې څه دی 0 نو 3.1 او زوړ رول دی که د دې ګاونډي پایپ او د پایپ ګاونډي بیا 0 هم نو د دې به بیا په 1 انکریز کیږي او ای1 به ته جوړیږي خبره مقصد دا شو چې پایپ او 3 یو شان شو او 6 او 4 یو شان رول شو دغه 7 نمبر رول لاله چې 3.1 3 5 0 1 دا پر ایگزامپل مونږ کو سیو کو 7 نو دا اپ ټو 3 ډیسیمل نو 3.1 نو د دې ګاونډین څه د پایپ ته د پایپ ګاونډین څه 0 ده او د 0 ګاونډین څه ته بوس هم مونږ ګورو نو کله چې دا نان 0 ډیجیټو نو دا به بیا په 1 باندې انکریز کیږي نو دا 7 به په 1 انکریز شي 8 به راشي او کو دا چرته دي 3.1 8501 یا 2 any non-zero number अब जोड़ क्वेश्चन up to 3 significant figure نو دا بشي 3.1 خدا بنا لګوم د دې گاونډي انسمولي د صدا پای نو موږ خو وی چې کله ایون و په خپل ځای بلګي خو نه ورپسې 0 ده بیا غزوړ رول خو نه نوې خبره ده چې کله په 0 پسې نان 0 ډیجیټ بیا لګیدل نو خدا ایون و کو اړ خدا بس کېږي په 1 به انکریز کیږي او 3.19 ته جوړ شو نو سیمپل دا خبره به وکړو کوم انس چې موږ راوند اپ کوو د 5 نه کمو په خپل ځای به پرې خو دی کیږي د 5 نه سیوا په 1 به انکریز کیږي کا 5 په اډ ایون ته بګورو کا ایون و په خپل ځای به پریدو کو اډ و په 1 به انکریز کو ایون به ته جوړو کو په 5 پسې شاته 0 نو کو اډ و په ایون به ته جوړو او که ایون و په خپل ځای به پریدو خو ضروری امپورټنت رول پکې څه دی چې سټوډنټس پکې اکثر کنفیوز کیږي د 5 ورپسې 0 د 0 ورپسې اني نان 0 ډیجیټو نو بیا با کو اډ وو کې ایون وخو په 1 بای سکو چل سیکنډ پارت لا راځو امپورټنس اف سیګنیفیکانت فیګرز د سیګنیفیکانت فیګرز امپورټنس چې دی هغه څه دی سټوډنټ مونږ بعد سیګنیفیکانت فیګر وایسته او د دې رول څه دي دا په نیکسټ لیکچر کې وایو خو بار هغه بس تاسو مخې لراغلي خو تاسو به دا خبره نه زده کړئ چې امپورټنس څه دی مونږ دا ولې یوز کوو د دې وجه څه ده سټوډنټ په اسانو الفاظو کې دا خبره یاد وساتئ چې کله مونږه یو میجرمنټ کو او دا غي ریزلټ زموږ سره راوځي دغه ریزلټ زموږ سره که هر څنګه یې که لیست پریسایزي که سوپر پریسایزي که هر څنګه یې خو دا به مونږه د خپل میجرمنټ کې د لیست سیګنیفیکانت فیګرز مطابق چې دغه ریزلټ به مونږ لیکو د دې لپاره مونږ دا یوز کوو لکه د دې خبرې مقصد څه دی زه یو اگزامپل در کوم چې زموږ سره یو سپروایزر دی او هغه چې دی هغه په لیب کې څه دوايي چې دا هغه جوړوي اوس دغه دوايي په دې 7 باټلز کې چې دی د هغې مختلف اماونټ چې دی هغه کوانټیټي چې ده پرته ده لکه 1 2 3 4 5 6 7 او دې دوايي له پکار دي 22.5 ml واټر دی بس خپل سټوډنټس ته وایي چې تاسو په دې باټلز کې دا 22.5 ml واټر چې دی دا ورواچوي په سیم ریشو باندې نو تاسو سره به دا دوايي برابر جوړ شي نو سټوډنټ بس چل وکړي 22.5 ml براوالي او دا په 7 باندې ډیوایډ شي 3.2142 ml دا اوس لارجر ډسپلی والا کیلکولیټر باندې ډیوایډ کی نو هم د دې نه به انسر راشي 3.214285 ml خو اوس کو دی پرس کا کمپیوټر لا یا لارجر ډسپلی کیلکولیټر لا دا ویلیو بیا ورکی نو د سره براشي 3.2142857143 ml و سټوډنټ سره مختلف ریزلټ راغی که تاسو خیال وکړئ اوس دا سټوډنټ کم یو ریزلټ یوز کی دی باټل ته چې دی باټل ته کم ریزلټ کمی واټر ورواچي آیا دا ورته 8 کی دا ورته 8 کی او دا ورته 8 کی کنفیوژن دی نو سپروایزر لا دا کنفیوژن راوړي چې موږ ورته کم 8 وو حالانکه دا ویلیو چې دا د یو بل خامخا په میګنیچیوډ باندې تاسو ګورئ بدلی دي نو اکوریټ میجرمنټ بسای دا هم بدله ده دا هم بدله ده نو دې څه چل وکړي نو دې به خپل ګیون ویلیو ته وګوري هغه د 22.5 ml په دې کې سیګنیفیکانت فیګر څو دي سیګنیفیکانت فیګر په دې کې 3 دي نو دې چې کوم ریزلټ راوباسي چې هغه د 3.2142 نو دا به په دې کې ریزلټ کې به دې څومره سیګنیفیکانت فیګرز راولي نو د دې خپل کوېسچن مطابق به راولي چې هغه د 3.2 او سو 1 دا چې راوند اپ کومه 3.21 به راشي ml نو کو خیال تاسو وکړئ په دې انسر کې به هم صحیح سیګنیفیکانت فیګرز به زموږ سره
3 نو دی به دا ریزلټ چې دی دا به یوز کوي. بس دا ریزلټ ولې یوز نه کو دا ریزلټ ولې یوز نه کو نو ظاهره خبره ده چې د پریسیژن چې وو هغه ډیر زیات کم او د پریسیژن سیوا دی یا د دې پریسیژن ډیر زیات سیوا دی. کو پریسیژن تاسو په دې باندې ټاپک کتلی شئ لیکچر نمبر 7 تاسو کتلی شئ چې موست پریسایز څه ته وایي لیست پریسایز څه ته وایي. دلته به صرف تاسو د یادېدو لپاره زه وایم چې کوم میجرمنټ لیست کاونټ کوم هغه موست پریسایز دی چې د چا سیوا وو نو هغه لیست پریسایز دی. نو دلته دا زموږ سره لیست پریسایز دی او کوم انسر چې زموږ سره راځي نو هغه مور پریسایز دی سوپر پریسایز دی. نو دی څه چل وکړي دی به د خپل کوېسچن مطابق چې دی به انسر راوباسي. نو د دې دپاره موږ سیګنیفیکنټ اګزامپل لا دی چې فرض کا یو کس دی تاسو شوئ تاسو په بازار کې روان یې او تاسو سیلور وموندلو د سیلور یو ټوکړه یې وموند د سپین زر دومره کاڼی دی فار اګزامپل دومره سپین زر دی په تاسو باندې تادي جوړه ده چې یاره دا به څومره وي او زه ښه د چانس یې ووم نو ډایرکټ یو ګاډی والا ولاړ دی ګاډی والا او هغه له یې ورکړه چې وروره تا ته په خپل بیلنس کې چې دی په دې کې وګوره کوم په دې باندې چې اټاټ کې لګېدلی یو دلته په دې طریقه هغه بیلنس وي نو دلته د کاڼی کېښودو دلته ستاسو هغه سیلور کېښودلو او تاسو ته یې ریزلټ واورو یاره وایي دا خو تقریبا 60 ګرام ده. تاسو خوشحاله شوئ چې زه دا خو ډېر شی ده راشه یو دوکاندار له یې ورکړه که څه نور څه پکې څه سیوا کې نو ډېره وښئ نو دوکاندار له یې ورکړله او د هغه سره ډیجیټل بیلنس و او هغه چې کله په دې باندې کېښودله نو دا یې 60.5 ګرام وښوله. تاسو ښه خوشحاله شئ چې زه دا خو یاره ښه سیوا شوله. اوس تاسو خوند واغستو اوس به یې د یو نه یو ته ښایي د بل نه بل ته ښایي لاړئ ګولډ سمیت زرګر له لاړئ او هغه ته تاسو وایئ چې وروره دا ماله وتله چې دا څومره ده هغه دله به خپل بیلنس باندې وکته وړوکی ډیجیټل بیلنس و هغه راکړئ 60.502 دومره ګرام ښایي دله سیوا کړه دا د 60.502 ګرام. تاسو ګورئ د پاره لیست کاونټ چې دی هغه څه 1 ګرام که تاسو ته په لیست کاونټ راویستو کې چې دی څه شکي نو تاسو لیست کاونټ باندې زمونږ لیکچر چې دی کتی شئ میجرمنټ لیست کاونټ ورکوي آسان فزیکس ورسره تاسو له به لیکچر چې دی هغه راواوړي. دغسې د دې لیست کاونټ چې دی د دې میجرمنټ دا دی 0.1 ګرام او د ده دپاره دی 0.001 ګرام. نو دا چې دی دا زموږ سره لیست پریسایز دی یا ناٹ پریسایز به مونږ ووایو د دې بل په مقابله کې پریسایز دغسې دی چې دی زموږ سره سوپر پریسایز دی په دې ټولو کې په دې دریو کې زموږ سره دی سوپر پریسایز دی. اوس د ملګري فار ایگزامپل تاسو چې کوم تاسو دغه سیلور موندلي وو دا تاسو یو سټوډنټ باندې خرڅ کړلو چې هغه د لیب ورک دپاره دا واغستلو او د ډینسټي معلوموي په لیب کې د څه شي د دې سیلور نو ډینسټي معلومه برابر ده د ماس پر یونټ والیوم نو ماس زموږ سره څه شی دی 60 دی دا درې واړه ویلیوز چې دی کیلکولیټ کړئ چې د سره د دې درې واړو ریزلټ نه څه ډینسټي راځي نو دا راغله 60 ډیوایډ بای والیوم دی 5.8 فار ایگزامپل دا هر څه اغستی شي خو دا دومره ګرام ده او دا سنټي میټر کیوب دا چې دا ویلیو معلومه کړه او کیلکولیټ یې کړه نو د ده سره څه ریزلټ راغلی چې رو برابري د ماس پر یونټ والیوم او دا د ده لپاره معلومه کړه چې 60.5 ډیوایډ بای 5.8 نو د دې نه ویلیو راغله او د دې دریم کیس لپاره چې ده معلومه کړله 60.502 ډیوایډ بای 5.8 نه څه ویلیو راغله نور انسي هم د دې سره لا روانې دي د ټولو سره. اوس کوېسچن دا یې رایز کېږي چې کله هم د میجرمنټ د ګاډۍ والا استعمال کو میجرمنټ 60 ګرام استعمال کو نو د ده سره خو دا لیست پریسایز و تاسو دې ریزلټ ته وګورئ د ده لیست کاونټ د څه برابر راغی د ده لیست کاونټ برابر راغی تاسو یې پوینټ به په خپل ځای ولګو او د دې 101 2 3 دومره زیروګان او په اخره کې 1 دغسې د لیست کاونټ هم ډېر زیات سیوا راغی 0.1 دغسې د لیست کاونټ هم طریقه تاسو یې زده کړې چې 0. د دې ټولو انسو په ځای 0 د اخرنۍ انسې په ځای باندې 1 نو دومره لیست کاونټ د دې راغی. اوس د کوم میجرمنټ چې هغه لیست پریسایز و او انسر یې زموږ سره موست پریسایز راغی
نو دا خبره پاسیبل ده. د ګاډۍ چې دی ګاډۍ د 1 ګرام میجرمنټ کوه، یو میجرمنټ 1 ګرام، یو ګرام میجرمنټ یې اړوو او د ده سره چې دی نو د ګرام په کروړاو کې په ارباو کې حصه راغله. نو ګاډۍ د ګرام په ارباو کې حصه اړولې وه، په بلیونز کې حصه اړولې وه، نه یې اړولې او خو 1 ګرام اړولې وه. دلته د 0.1 ګرام اړولې وه دکاندار او دا بیا په بلیون کې د ګرام حصه راغله. نو دکاندار بلیون اف ګرام حصه اړولې وه، نه دغسې د څومره اړولې وه، د 1000 حصه اړولې ده. نو دا ویلیو چې دی دا بیسلیس کېږي، د دې خبرې مقصد د سره واضحه کېږي. نو د دې وجې نه مونږ چې کله دا ریزلټ لیکو نو دا ریزلټ به مونږ د دې دپاره څه لیکو، د دې دپاره به مونږ دا 2 سیګنیفیکنټ فیګرز دي. نو دا چې 2 سیګنیفیکنټ فیګر ته مونږ راوند اپ کو، نو چې دا راوند اپ کو دې نه به دا راشي. نو دې بس چې دی دا خبره بالکل صحیح شوله د دې مطابق. دغسې که د دې مطابق مونږ انسر لیکو نو څه به لیکو، دا 3 انچي دي سیګنیفیکنټ فیګر، نو دا به شي 10.4 چې راوند اپ کړو. نو انسر دا راغی ګرام پر سنټي میټر کې وه. د ده سره 5 انچي دي، نو د ده سره د دې ځګې پورې به مونږ انسر ولیکو چې 10.434 ګرام پر سنټي میټر کیوب. نو د دې سره بیا چې دی نو بیا دا خبره چې ده نو د ده سره په جوړښت کې راغله، دا انسر د ده سره په جوړښت کې راغی او دا انسر د ده سره په سمې کې راغی. نو دا اوس د دې نه مینینګ واضحه کېږي، خو د ده نه مینینګ نه واضحه کېږي. نو دا مونږه دا خپل انسر څنګه دینسو ته راړو چې د هغې نه مطلب واضحه شي. اگزامپل کو فرض که په دې میجرمنټ تاسو نه یې پوه شئ، یو ایوریډے لایف والا اگزامپل دله زه در کوم. فار ایگزامپل تاسو یو ملګري ته ټلیفون وکړو چې هلو ته کوم ځای زه ستا سره میلاویږم، هغه وایي داسې راوتی یم زما څه کار دی، نو وایي داسې لږ راوتی یم. یو تاسو له دا انسر درکو، انسر زیات ساتئ. دویم انسر درکو، دویم ملګري ته ټلیفون وکړو هلو کوم ځای، هغه وایي یاره زه خو یم د جومات خواته یم، داسې راوتی یم د جومات خواته یم. اوس دریم کس انسر درکو، دریم ملګري چې زه هلو کوم ځای، هغه وایي زه یم یاره د جومات نوم دی فار ایگزامپل خلفای راشدین، د خلفای راشدین مسجد خواته یم. یو دله دا ریزلټ درکو. تاسو ماته ووایئ چې تاسو به د ټولو نه اول کم یو ته رسئ، کم ملګري ته، د کم ملګري چې انسر موسټ یا سوپر پریسایز و، کم چې ایگزیکټ ویلیو وښوله. اوس د اولني ملګري وایي زه دلته هسې راوتی یم، نو اوس ایگزیکټ ویلیو څه ده، موسټ پریسایز ده، سوپر پریسایز ده. نو دلته چې کوم انسر زموږ سره راځي د دې ویلیوز نه دا سوپر پریسایز راځي. او تاسو دلته دې کوېسچنو ته خیال وکئ دا سوپر پریسایز دي، نه دا خو سوپر پریسایز نه دي او انسر یې سوپر پریسایز دي. نو تا ته ملګری دا وایي په دې ځای کې چې زه هسې راوتی یم او ته ډایرکټ څنګه د هغه پوزیشن څنګه معلومولی شي. نو دلته ډایرکټ درته وایي چې زه هسې راوتی یم او دلته تا ایگزیکټ پوزیشن معلوم کو، نو دا خبره امپاسیبل ده. دلته بیا وایي ته د جومات خواته یم، نو په کلي کې یا چې په ښار کې خو په سوونو جوماتونه دي، ته به اول دی د کم جومات خواته ګورې، نو دا خبره بیا ایگزیکټ نه ده او تا ایگزیکټ انسر معلوم کو، نو دا بیا صحیح نه ده. او دې درته هم چې دی نو دا دغه زوړ اگزامپل دی چې دا دومره پریسایز نه ده څومره چې د انسر پریسایز دی. نو دی به مونږه خپل سیګنیفیکنټ فیګر ته، مطلب د چا چې کم جواب راغی هغه د ګیون ویلیو مطابق چې دی هغه به مونږه لیکو. نو سټوډنټ دا و د سیګنیفیکنټ فیګرز امپارټنس. که په دې باندې تاسو پوه شئ او ستاسو سلک ډیر دا لیکچر خوښ شي نو تاسو یې خامخا د خپل نورو ملګرو سره او سټوډنټ سره شیر کړئ چې هغو هم کنسپټ چې دی هغه ډیولپ شي. سټوډنټ خپل سټډي ریګولر کوئ، انشاءالله زمونږ په ریګولر بیسس باندې لیکچرز را روان دي، د دې نه بھرپور فایده واخلئ. د الله په امان.